السلام علیکم ګرانو کتونکو خوږو قدرمندو زم ستاسو دوست تاسو هوست مصباح الله او تاسو ګوري زمو مارکیټ سول پروګرام کتونکو دا وخت زه موجود یم ارباب نیاز سټیډیم کې چې دا سټیډیم نوې سټیډیم جوړیږي 2023 کې به جوړ شي دا سټیډیم نو زو کوم خلک راغلي دی په سټیډیم په باره کې تاسو کو نو موږ سره اوسه او زمو پروګرام اخیری پورې وګورئ. دا کوم سټیډیم اوس تیاری کې دي د پاره د پاکستان به څومره فائدې کې راشي؟ اوس خو ګوره تاسو کتل مونږ چې کوم نه ټرپ وغار باندې بیاس کرکټ سټیډیم مونږ دلته رالو دا مونږ ولید مونږ ته پته ولګیدله نو کوم بریفینګ چې مونږ ته راغلی شو هغې ته ویل شو چې اګست روان اګست چې کوم دی هغې پورې به دا تیار شي خو دا به وخت فیصله کوي ځکه چې د مخکې 2-3 ځل دغه ډیډ لاین ورکړل شوي دی ډیډ لاین چې کوم دی هغه بیا ایکسټینډ شوي دی هغې کې ټایم ورکړل شوی دی نو هغوی اګست یاد کړو خو مې بي چې دا د هغې نه هم سیوا ټایم واخلي بل د دې سره زمونږ ټول کیفي ته کیفي به نه زه به دا ویم چې ټول کرکټ ته ځکه چې کرکټ چې کوم دی هغې ملک نه دی معلوم کرکټ چې کوم دی هغه ایز سپورټ دی د سپورټس یو ملک هم نه دی معلوم نو دا د ټول کرکټ ګټه ده او د ټول ملک ګټه ده او د هر پلیر ګټه ده دا ډېر ښه سټپ دی چې دا جوړ کړلی شي نو د دې خلکو ته ټول کرکټ ته به ډېره لوی فایده وشي. ګورئ موږ سره یو پروفیشنل فوټوګرافر موجود ده دې نه به هم تپوسونه کوو د ګراؤنډ حوالې سره. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. زما نوم عامر خان دی او زه ایز ا فوټوګرافر کار کوم مختلف ایجنسی سره هم کار کوم او ټوریزم ډپارټمنټ کې هم کار کوم اور چې کومه پورې د دې ګراؤنډ حوالې سره خبره ده نو موږ ډېر زیات انتظار باندې یو چې کله به انشاءالله دا ګراؤنډ اوپن کېږي ځکه چې د خیبر پښتونخوا کې یو ډېر هایلی سټینډرډ ګراؤنډ دی او دې کې چونکې مخکې هم ډېر د دې تاریخ دی د ډېر ښه میچونه په دې باندې شوي دي ډېر تاریخي میچونه شوي دي او اوس چونکې دې کې اوس چې نوی کار شوی نوی کنسټرکشن شوی نو د دې ګراؤنډ په خوبصورتۍ کې نوره اضافه شوې ده. بل ټولو کې غټه خبره دا ده د صوبې چې کم پلیران وي هغوی دپاره یو داسې رول ماډل ګراؤنډز پکار وي چې چېرته هغه خپل هغه رول ماډل کسان په لوبغاړي کتل غواړي نو دا اپرچونټي به دا ګراؤنډ اویل کوي دوی ته اویلیبل کوي نو دې کې موږ دا ګڼو چې کوم د فوټوګرافي حوالې سره خبره ده په د سپورټس که هغه تاسو پوښتنه کوئ نو دا یو بالکل مختلف شی دی د سپورټس فوټوګرافي هغې کې ستاسو چې څنګه د پلیر یو ټیمپرامنټ وي یو دغه وي دغه رنګې ستاسو هم یو ټیمپرامنټ وي فوټوګرافر یو ښه شاټ دپاره ناست وي ویټ کوي چې کله به هغه ښه شاټ راځي ما ته او هغه ښه شاټ به زه کلیک کوم اور ایٹ دا ټایم په هغه وخت کې په هغه میچ کې یو نه ډېر شی فوټوګرافران ناست وي یو قسم یو مقابله روانه وي د هر فوټوګرافر په منځ باندې چې دا به کوم ښه پکچر جوړوي اور هغه وخت کې چونکې هغه پکچر چې کوم وي دنیا ته ځي هغه پکچر چې کومه ده هغه گیم کہانی بیانوي نو هر یو فوټوګرافر دا یو کوشش وي چې هغه خپل یو پکچر کې هغه ټوله کہانی سم اپ کړي او خلکو ته ورمخکې کړي. ډېره مننه وخت راکوونکو.